درنو لیدونکو دا سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راړوم د دې مهال خبرونو ته. وړمه شپه د ننګرهار ولایت په خوږیانو ولسوالۍ کې کورنیو او بهرنیو ځواکونو یو لږ ګډ عملیات ترسره کړي چې په ترڅ کې یو تن وژل شوی او درې تنه نور ژوندي نیول شوي دي. ځایي چارواکو پښتو ټلویزیون ته ویلي چې نیول شوی کس د طالبانو سیمه ییز قومندان و او نیول شوي کسان د یاد قومندان ملګري وو او په سیمه کې په ورانکارو کړنو لاس درلود. خاکزار رحمتزی بې له ننګرهار نور جزئیات راکوي. تیره شپه د ننګرهار په خوږیانو ولسوالۍ د وزیرو د سپین راغه په سیمه کې ګډ ځواکونو عملیات ترسره کړي چې پکې د وسلوالو طالبان یو مشهور قومندان شهزاد خان وژل شوی او درې تنه ملګري د ګډو ځواکونو د لورې ژوندي نیول شوي دي. د خوږیانو ولسوال سید رحمان پښتو ټلویزیون ته په ټلیفوني خبرو کې وویل چې دغه عملیات په یو کور ترسره شوي چې پکې یو کوچنی ماشوم هم زخمي شوی دی، چې زخمي ماشوم د ګډو ځواکونو د لورې د بګرام روغتون ته انتقال شوی دی چې اوس یې روغتیایي حالات د ډاډ وړ دی. ولسوال وایي چې وسلوال د وزیرو د سیمې اوسیدونکي وو چې وخت نا وخت یې په سیمه کې په افغان امنیتي ځواکونو د سرک د غاړې د ماینونو په چاودنو او نورو غلچکیو بریدونو کې لاس درلوده. ولسوال وایي چې په دغه عملیاتو کې د سیمې خلکو ته کوم زیان نه دی اوښتی او زخمي شوی ماشوم د هغې کور اوسیدونکی دی چې په کوم کور کې وسلوال پټ وو. تر دې وخته کومې وسلوالې ډلې د دې پېښې په اړه څه نه دي ویلي. خوږیاڼي ولسوالۍ د ننګرهار د یو شمېر ناامنه ولسوالیو څخه شمېرل کېږي چې وخت نا وخت پکې د وسلوالو طالبانو په جامه په رڼا ورځ په یو نوم او بل نوم بېګناه خلک وژل کېږي چې پړی هم څوک په غاړه نه اخلي. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې په خوږیاڼو ولسوالیو کې په رڼا ورځ د طالبانو د لورې عشر او زکات ټولېږي چې په مخنیوي کې دولت تر دې وخته پاتې راغلی دی. نماند وزیران او د ملي امنیت نماند رئیس ولسی جرګې ته پرې نښودل شول. د ولسی جرګې یو شمېر غړو له دې عمله د دفاع، کورنیو چارو، قومونو او سرحداتو نماند وزیرانو او د ملي امنیت عمومي ریاست ته د نماند ورپېژندلو په مسلې خبرې ونه کړې چې په دې هکله د وکیلانو ترمنځ د نظر اختلافات موجود وو. د درېنۍ په ورځ ولسي جرګې د همدې مسلې لپاره ځانګړې عمومي غونډه نیولې وه چې د وکیلانو په وینا د پارلماني چارو د وزیر په ملتیا څلور واړه نماندان راغلي وو چې د ولسي جرګې په عمومي غونډه کې حاضر شي، خو یو شمېر وکیلانو مخالفت وکړ او ویې ویل د قانون له مخې دوی باید د جمهور رئیس د یو مرستیال لخوا د ولسي جرګې عمومي غونډې ته ور وپېژندل شي. ځینو وکیلانو بیا په دې ټینګار کاوه چې په پارلماني چارو کې د حکومت وزیر کولای شي نماند وزیرانو دوی ته ور وپېژني. د دفاع وزارت ته نماند بسم الله محمدي، د کورنیو چارو وزارت ته نماند مجتبی پتنګ، د قومونو او سرحداتو وزارت ته نماند حاجي الدین محمد او د ملي امنیت عمومي ریاست ته نماند اسدالله خالد د جمهور رئیس حامد کرزي لخوا ولسي جرګې ته د باور رای د اخیستلو لپاره ورستول شوي وو. ډاکټر شکیل افریدی چې د راپورونو پر بنسټ د متحده ایالاتو له استخباراتي ادارې سره یې د بن لادن د ځایځایګۍ په نفي کولو کې مرسته کړې، فاکس ټلویزیون ته ویلي چې د پاکستان د استخباراتو اداره ISI متحده ایالات خپل ډیر بد دښمن ګڼي. ډاکټر افریدی د پاکستان په بند کې د پرله پسې ربړونو یو انځور ښکلی دی. ډاکټر افریدی له بندي کېدو وروسته په لومړي ځل فاکس ټلویزیون ته د ټلیفون له لارې ویلي دي خبر نه وو چې په 2011 کال کې د اسامه بن لادن په وژنه کې ښکېل وو. دی وایي څه چې ورته جوت و هغه د واکسین پروګرام وو. ښاغلی افریدی په خپلو ټلیفوني خبرو کې ویلي چې د پاکستان استخباراتي اداره متحده ایالات له هند نه هم بد دښمن ګڼي او دی یې سخت ربړولی دی. خو خپلواک شنونکي شوکت قدیر خبریالانو ته ویلي چې دا د پاکستان د استخباراتو عمومي نظر نه بلکې ښایي د یو محدود شمېر کسانو نظر وي. شکیل افریدی وایي چې پاکستان اوس د القاعدې ته د انډیوالۍ او د ښه نیت د څرګندولو په موخه دی په بند کې ساتلی دی او رنګ رنګ ربړونه ویني. د پاکستان حکومت لا په دې اړه رسمي غبرګون نه دی په ډاګه کړی.
پرون په زرګونو امریکایانو د نیویار ښار په هغه سیمه کې چې د سوداګرۍ د نړیوال مرکز جګې ودانۍ ولاړې وې، د سپتمبر د 11مې نېټې په بریدونو کې د خپلو وژل شوو عزیزانو د ماتم مراسم پر ځای کړل. د متحده ایالاتو ولسمشر باراک اوباما مخکې له دې چې پرون په دفاع وزارت کې په دې مراسمو کې د ګډون لپاره ورشي، په سپینه ماڼۍ کې هم د قربانیانو په یاد نور جلا مراسم جوړ کړي وو. د ولسمشر مرستیال جو بایډن د پنسلوانیا په هغه سیمه کې ځانګړي مراسم ترسره کړل چې درېیمه پلان شوې الوتکه پکې نسکوره شوې وه. د متحده ایالاتو د دفاع وزیر لیوین پنیټا پرون د سپتمبر د 11مې نېټې په درشل کې ژمنه وکړه چې متحده ایالات به د تروریزم په وړاندې بیدار وي، او هر هغه څوک چې متحده ایالاتو ته د زیان اړولو هڅه وکړي د هغې به یې به پرې کوي. خوشنونکي په دې باور دي چې متحده ایالاتو دغه کړنه د نړۍ د ولسونو د وژلو د پلمې په موخه ترسره کړې ده. درنو لیدونکو، دا تر دې دمه وروستي او مهم خبرونه. له پاملرنې څخه مننه. سوکاله اوسئ. کمپیوټر پښتو کولو لپاره لیوال پښتو لیکمن پی ایس ټو او یو ایس بی ډول د نوټبوک او میوزیک کمپیوټرو لپاره له نږدې کمپیوټر پلورنځي څخه وغواړئ یا لیوال کمپیوټر څخه یې ترلاسه کړئ. برېښنالیک معلومات اټ لیوال ټکی کام. اړیکه ده 003 970 770 4 78. د اونۍ هنداره، د اونۍ مهم خبرونه، د اونۍ مهمې پېښې. په تیرو اونۍ کې د لیدونکو مشورې په تیره اونۍ کې له پښتو تلویزیون څخه خپره شوې. دغه خپرونه د هرې جمعې په ورځ کابل سهار او ماښام 8 بجې، پېښور سهار او ماښام 8 بجې او 30 دقیقې، کوټه سهار او ماښام 8 بجې او 30 دقیقې، دوبی سهار او ماښام 9 بجې او 30 دقیقې. له پښتو تلویزیون څخه یې مهم